د قرغیو ولسوالۍ کې د والیبال دوه دېرش ټیمونو ترمنځ سیالۍ پیل شوې. یادې سیالۍ د بدني روزنې امریت قرغیو خاروال او ځایي ځوانانو په ګډو هڅو پیل شوې چې د دې ولایت د والیبال دوه دېرش ټیمونو به پکې لوبې کوي. د قرغیو خاروال قاري محمد خالد شریفي وویل چې د یاد ټورنمنټ موخه د ځوانانو ترمنځ د یووالي او له نشه یي توکو څخه ژغورل دي. نننی ټورنمنټ چې د قرغیو ولسوالۍ د ځوانانو په همکارۍ او زموږ د ښاروالۍ په هلې ځلو باندې دغه ټورنمنټ برابر کړی چې تقریبا دې کې به دوه دېرش ټیمونه لوبه کوي او دوه هفتې به شاوخوا انشاءالله دا دوام کوي. او د موخه او هدف هم دې نه دا ده چې ځوانان بېکارۍ نه او دغسې نشه یي توکو نه او نورو شیونو نه راوګرځي تر څو پورې ورزش سره او لوبو سره مینه پیدا کړي د هېواد د آبادۍ دپاره او دغسې ځوانانو په منځ کې مینه او وحدت اتفاق په خاطر هم دا ټورنمنټ جوړ کړی. مخکې موږ مسابقه جوړ کړي او ټورنمنټونه هم جوړ کړي او په راتلونکي هم پلان لرو چې د دوی لوبې خلاصېدو سره وروسته به د پهلواني یا د ورزش لوبه هم په نظر کې ده چې هغه به هم تاسو شاهدان اوسېږي. دلته به انشاءالله د هغې اختتام کوو او هغه لوبه هم په کار اچولي هغه به هم شروع کېږي انشاءالله. بلور ته د بدني روزنې استازي او د والیبال تنظیمونکو په خپلو خبرو کې د ورزش په اهمیت او ارزښت خبرې وکړې او له ټولو ځوانانو یو غوښتل چې ورزش ته مخه کړي. سمسور افضلی ما د لغمان ولایت بدني روزنې او ورزش د ولسوالۍ وردسی مدیر چې موږ د قرغیو ولسوالۍ دغه ټورنمنټ چې دوه دېرش ټیمونو پکې برخه اخیستې ده دغه ټورنمنټ د افتتاحیې دپاره دلته راغلي سو. دې افتتاحیې پټۍ پریک سوله او دې نه به دغه ټیمونو کې چانډ کېږي کوم ټیمونه چې زمونږ دې کې نتیجه اخلي فینل ته وځي نو دوی نه به موږ ښه سیرې راټولوو. بیا به د لغمان په استادیتوب نورو ولایتونو سره مرکز سره به دوی لوبیږي انشاءالله. هر ولسوالۍ کې ټورنمنټ جوړ کړی اوس د قرغیو ولسوالۍ ته راغلو. دا رښتمونه ټورنمنټ ده، آزاد ټورنمنټ ده. د موخو هدف د قرغیو ځوانانو اتفاق اتحاد لپاره ده او بل زمنګ د ښه سیری د پیدا کېدلو لپاره موږ کوشش کوو چې په هر ولسوالۍ کې په هر کلي کې ښه سیری وي په دغه ټورنمنټ کې راشي لوبو کې موږ فدراسیون یا امریت ورزشي ترې نه ښه ځوانان ترې نه واخلو بیا په قوي ټیمونو کې دا ولوبېږي. د یار ټورنمنټ په جوړېدو باندې والیبالران هم خوښ دي او لا د داسې نورو سیالیو د جوړېدو غوښتنه کوي. میوند د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ د بلوچ آباد د کلي یم، خو پیلن د درونټي په نوم راغلی یم. دا زموږ لپاره د نشه یي توکو نه ژغورل کېږو او جرأت زموږ زیاتېږي چې ښه ښه لوبې وکړو، ښه ښه ټیمو سره لوبې وکړو، مسابقې پرمختګ کوو. موږ هو زموږ مورال په دې کوي کېږي چې موږ دوی ګورو د دوی لوبه ګورو د رزې څخه او موږ تشویق کېږو چې ښه ښه لوبې وکړو. د یادونې وړ ده چې د دې ولایت په مختلفو سیمو کې دا ډول سیالۍ ترسره کیږي چې د تفریح ترڅنګ د ځوانانو د همغږۍ باعث هم ګرځي. تسل احمد زی، هیرو ټی وی، لغمان.